السلام علیکم. قانون هم مجرم دی او قانون خپل پورا پورا کوشش مستی خان به ډېر زر ګرفتار کوشش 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 هېڅ اورېدل نه غواړم. ما ته په 24 ګېټې کې دننه خپل لور ژوندۍ پکار ده او مستی خان زما پښتو کې پکار دی. پښتو کې ګنی چې ټول خار ته به ورکېږم ټول خار ته. خان تاسو فکر مه کوئ، مستی خان که د ځمکې په اووم تل کې وي زه به یې وباسم. انسپکتر خیر جبران کا خیر. علی خان دا مطلب ہے جبران دا خیر کا خیر. ویلکم جبران ویلکم. خان بیا د چا مرک راغلی دی زه د تورو غرونو نه راپورتم. دا خبرې به وروسته کو جبرانیا تیره ته مه خوشه که نه. خان زموږ قسمت کې ارام چېرته دی؟ زما د زړه نګې لګېږي یس راډیا شمروزی ڈیر خیستا دار روڑی جبرانا وقت څنګه تیر شو؟ خان تپوس مه کوه، دومره راته ووایه چې څه درته راغوښتی یم. جبرانا زما ډېره بې عزتي وشوه، زما یو وړکي شان نوکر مستي زما لور تښتولې ده. کم مستي هغه مقر مستي؟ او جبرانا او هغه اوس کمقن مستي نه دی، هغه یو لوی بدماش دی جبرانا، لوی بدماش دی. آو جبران آو، سمره پیسی خطاری
زمانه والا ما تخفل اللور بكار ده جبرانا ما تخفل اللور بكار ده اس فکر مکو خان تا لور کو پزمکو کو پاسمانی زبیا خام خارا ولم آو جبرانا آو دا کار برنا گوره خام خاکی جبرانا خام خاکی سمر بد قسمت ہوں گا پچھتا کور کے منہ بے پورے تو پتا ہے شادی تا ټول عمر په بنګلو کې تیر کړی دی دا سخت دی در باندې بېرزو نه شي ټول شادي دا مو د مسکیخانه مانه دي تا په زر ځان نه زیات خیال ساتم بچیا ستے مستی خان مستی خان ساتھ تو مر پتی کر دی دے ماتے یو امانت پری خیر دے دے امانت بچیا دادا مستی خان یو امانت تے ماترا دتا تو مانا نشی بوت لے امانت بچیا نمک ہو سکنا سر تم اس دشمنی نے شری
گلزادہ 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 ساچا ساچا دادا شمروز خان کسانو او شاتیا هغه هغه خو یې د ځان ثبوت لا